السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسې راځو د خیر سره نن یو سپین بټن په باره کې بیان درته کوم په ایکسل کې ایکسل به خلاص کړو داسې یو شیټ مې جوړ کړی دی ایئر سیلری اور منتھلی اسٹیمیٹڈ ایڈیشنل سیلری اور دغه رقم ټوټل اسٹیمیٹڈ درنی راځو د خیر سره دلته د میاشتې سیلری ورکوم مثلا د میاشتې زما د 25,000 سیلری مثلا اور دغه رقم مې ایڈیشنل اضافه سیلری مثال بیا د بچت هغې 8,000 بچت ته اور ټوټل اوس زه غواړم چې دلته ټوټل وکړمه ټوټل به دلته از اکویل ټو یار به دلته پر دې باندې پاکستانی سائن روپیز سائن به دلته اپلای کړو رابه سو دلته د ایریا به سلیکټ کړو هم ته به راسو رابسو هم تا دا بداسی دغاکو نا نو رابسو دلتا ساین تا کرنسی تا براسو پی کے آر بولی کو دلتا چش بولی کو پی کے آر پاکستانی روپیز دا به دغه رقم دلته پر ټول باندې اپلای کړو دلته به ولیکو 8,000 مثلا 8,000 اور دلته به فارمولا اوس یوز کړو را به سو دلته به ورته ولیکو چې مثلا د بریکټ شروع د بی ټو خانه دا به ضرب کې د دوو لس میاشتو سره بریکټ به کلوز کې برته به بیا جمع نشانو یعنی مثلا دغه رقم بیا پر جمع کا د بی تری خانه ګوره یعنی مثلا هغه کم بچت سیوینګ سیلری شده هغه به پر جمع کې بریکټ شروع سوری بریکټ به شروع کې اور د بچت د بی تری خانه به دغه رقم بیا ضرب کې د دولس میاشتو سره اور بریکټ به کلوز کې انټر به کې یعنی ټوټل کېږي 3,96,000 اوس به راسو دلته چې اوس مثلا 30,000 ورکړو موږ ته به ریزلټ راباسي چې د کاله څو کېږي د کاله ټوټل 4,54,000 کېږي نو راځو د خیر سره دلته یو داسې بټن جوړوو چې موږ تاسو سیلري په هغه بټن سره کمول او زیاتول کولی شو هغه ته سپین بټن وایي نو سپین بټن به دلته ورکړو دې ته ډیولپر دا ډیولپر ته به راسو انزرټ ته به راسو په انزرټ کې به دا سپین بټن باندې به کلیک وکړو دلته به سپین بټن انزرټ کړو بټن مې انزرټ کړله پر دې باندې به رایټ کلیک وکړو فارمیټ کنټرول ته به راسو په کنټرول کرنټلی ویلیو به زیرو کښېږدي مینیمم ویلیو زیرو اور میکزیمم در 30,000 پورې دی دی وایي دا انکریمنٹل چینجز چې دی دلته به ورکړو چې 1500 د مثال اوړي هلته دلته به د سیل سلیکشن ورکړو دلته د سیل سلیکشن غواړي یعنی دغه سیل به ورکړو چې په دغه سیل اوکې به کړو اوس ګوره چې کوم وخت زه غواړم وینې 1500 به لابد کېږي 5, 5, 5.5 دغه رقم 12, 13, 14, 15 در 30,000 پورې مثلا در 30,000 پورې ګوره دلته موږ تاسو کمول او زیاتولی شو دا بټن مې جوړ کړل اور دغه رقم زه غواړم چې د 8,000 تم دغه بټن جوړ کړم نو راغلو انزرټ ته په انزرټ کې به دا سپین بټن ته راسو او دلته به انزرټ کو اپلای به کو بټن چې اپلای مې کړله نو رایټ کلیک به پر وکړو په رایټ فارمیټ کنټرول ته به راسو فارمیټ کنټرول کې به بیا کنټرول ته راسو په کنټرول کې به کرنټلی ویلیو پر زیرو باندې ودروي اور مینیمم ویلیو چې د هغه به پر زیرو ودروي میکسیمم 30,000 اپلای دا اور دغه رقم انکریمنټل چینجز چې دی دا به پر ودرو 1000 یعنی د زور څخه پر زر زر دی اړیې اور دغه رقم سیل لینک به ورکو بی 2 بی 3 بی 3 به ورکو اوکی به کو
ور و شکم وخت مش پر بٹن باندې کلیک وکړو په 1000 دې مشته انکریز یې در 30000 پر سیسو ا دغه رقم اوس زغړم چې در 30000 سیلری زیاته ده مثلا 40 ده 50 ده دلته پر 30000 باندې دی ولاړ دی ز څنګه کولای سم چې دا در 30000 زیات نه نو را بسو اول به دیسل تراسو دا به ډیلیټ کو ډیلیټ مې کې پر دا بټن باندې به ودری زو رائټ کلیک وو کو فارمیټ کنټرول ته براسو فارمیټ کنټرول ترالو دلته به دا کم د سیل دلته به ورکو 1 دا انکریمنټل چینج چې دی دا به 1 ورکو اور د سیل د لینک به ورکو اکسترا سیل مثلا د ڈی 2 خانه دا به ورکو اور اوکے به انت به ورکو ڈی 2 اوکے به کو چو اوکے می کله د ڈی 2 خانه می ورکله اوس براسو دلته به دا به ریموو کړو دلته به از اکویل ټو ولیکو چې مثلا 1000 یا 500 ارسونه چې مثال ته غواړی دا به څه شي ذره به کې کوم سیل چې موږ تاسو هلته لینک ورکی دا هغه سیل سره ګوره د ډی دویمې خانې سره مثلا د دې سره دې بیا ذره کې انټر به کړو و چې کوم وخت موږ تاسو پر دې بټن باندې کلیک وکړو ګوره موږ تاسو در 30000 به تعداد زیاتیږي ګوره څنګه 30000 ته ورسېدی 32000 ته شو 34000 37 500 37 38 یعنی دلته ته کولای شئ چې اوس در 800 بری ته هغه انکریز کړي نو دا وګران کتونکو د نن د ورځې سبق دا دی چې تاسو د خوش وړ ګرځېدلې وي او کچیر تاسو نیو یاست پر چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ کمنټ لازمی وکړي او یو دا یو شی چې دی ډیولپر دا ډیولپر کوم وخت کچیر مثال نو شو نو تاسو کولای شئ چې پر ار ټی باندې تاسو ولاړ یاست پر کسٹمایز د ریبن باندې بکلیک وکړئ بیا براسي ګوره دلته دلته ډیولپر لیکر دی ګوره دا باندې نشان باندې نه وي دلته به کلیک نشان پر وکی اوکی به کی دا ستاسو ډیولپر به دلته شو سی په ټیمز کې نو دا دی چې ستاسو د خوش وړ ګرځېدلې وي کچیر تاسو نیو یاست په چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ کمنټ